نو په دې وخت کې په اهلي حدیثو پسې منځ مکوي په جمع کې زکه په اوړي کې پسې مکوي خو په جمع کې پسې خصوصي مکوي زکه په جمع کې دی د دې امام چې دین په جوراب باندې مسا کوي هغه شخص چې هغه يهودي کوي د دل د کې د يهودي د مولا نه دا د يهودو ایجنټ دی د يهودو کردار دا ادا کوي قران کریم ورته مخامخ کې ورته راځي په دې کتاب د الله باندې بلاس کیدو چې دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي دي چیار دری میلا با پکی یا دری کلومیٹر با پدی کے مزل کے یا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے دی ثابت کی دا قرآن کریم مخیتا ورد ایک دم پدی بانی با انشاءاللہ بیا فیصلی زمان امام سے نکل کری دی چی امام سے خپل دا مرگ ندری یا نحا ورز دا دی ففیقہ کی مشتہ دی او امام ترمیزی رحمہ اللہ نے نکل کری چی دا مرگ نسو رز مخ کی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ پا جرابو بانی مصر اکڑا چې اهل حدیثو پسې مونځ نه کېږي ځکه چې دی جرابو باندې مس کوي او داسې جرابو باندې مس نه کېږي چې هغې کې درې کیلومیټره تګ نه کېږي دا سوال تقریبا د درې ورځو نه ماته ملګري رالیږي او هغه مولا هغه ویډیو هم ماته رالیږلې ده خفه په دې باندې شم چې امت مسلمه باندې څه تیریږي د فلسطین خلک وینو کې سره پراته دي د غوښې راټولولو څوک نشته دی او مسلمان څه خبرې کوي د بې اتفاقۍ خبرې کوي اتفاق به هم کله راځي دا قسم دی د یهودو نظریه ده چې مسلمان په اتفاق کې مه پرېږده ولې که دا په اتفاق باندې شلو په دې ټوله نړۍ باندې دا حکومت کوي هغه شخص چې هغه یهودي کوي دا دلته کې د یهودي دا مولا نه دا د یهودو ایجنټ دی د یهودو کردار دا ادا کوي سړي زړه خفه شي ما خو د دې جواب کول نه غوښتل خو ملګرو مجبوره کما ډېر چې یاره جواب یې وکړمه دویم اهل حدیثو پسې مونځ پرېږده الله لرې خبره ده چې اهل حدیثو پسې مونځ کېږي یا نه که فقه مې دې راباندې روز پړله تا پسې مونځ نه کېږي وجه دا ده چې ستا په دغه کې استنجا ضروري نه ده همداسې کچړ هم پاسېدلې ګند هم پاسېدلی شي هم تا پسې ځکه مونځ نه کېږي د ټولو مقتدیانو مونځ هم برباد دی ستا خو دا نظریه هم ده چې د امام مونځ صحیح نه وي د مقتدي مور پسې صحیح نه وي ته بې استنجا پاسې څه پته لګي او ستا په دغه فکر کې خدا هم دی اشرف علي تانوي په خپل کتاب بشتي زیور کې لیکلي د عوام یې کتلی شي چې یاره امام په مانځه باندې ناست وي یو څوک په مانځه باندې ناست وي اوټره تو کیو بس مونځ یې مکمل شولو سلام ویل ضروري نه دی ستا په فکر کې دا دي مونږ دا خبرې نه راس پړو خو خپه په دې باندې شو زم چې دا بې اتفاقۍ ته لار جوړوي جرابو باندې مسح امام ترمذی رحمه الله حدیث نقل کړی دی امام صاحب نیم نقل کړی دی چې امام صاحب خپل د مرګ نه درې یا نه ورځې دا د دې ففیقه کې مشته دی او امام ترمذی رحمه الله هم نقل کړی چې د مرګ نه څو ورځې مخکې امام ابو حنیفه رحمه الله په جرابو باندې مسح کړه مسح وکړه او دی ویل وی لقد صنعت شی ما نن داسې یو کار وکړلو چې د دې مخکې ما نه وکړي قران کریم ورته مخامخ کې ورته راځي په دې کتاب د الله باندې بلاس کیدو چې دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي دي چې یاره درې میله به پکې یا درې کیلومیټر به په دې کې مزل کې غصمې پاتې شي او په هغې باندې به مسح کېږي یا امام ابو حنیفه رحمه الله نه دي ثابت کی دا قران کریم مخې ته ورته ایک دم په دې باندې به انشاءالله بیا فیصلې زمونږه موږ به ورسره منو کنه رسول الله صلی الله علیه وسلم زمونږ د پاره حجت دی خو دا امام صاحب د ده د پاره پیش کومه نو دا خبره اسې دروغ ده چې امام ابو حنیفه رحمه الله کړی دی او هغه د دې لپاره دغه شر نه دی ویلې ستا لپاره حجت امام صاحب دی ته خو رسول الله صلی الله علیه وسلم منیم نه بعض ټایم سړی مجبور شي د ملګرو نه او د داسې خلکو نه چې هغه د یهودو کردار را کوي ځکه مسلمانانو باندې کم حال نن سبا شروع دی مسلمان څومره په بدمنۍ کې پروت دی مسلمان د وینو په رنګونو کې پروت دی نن در باندې جهاد فرض دی د سره د مانځه دی غم دی چې یاره زما مونځو شو مونځو نه شلو کم کار چې مونږ يهود نشي کولای هغه دغه شانتي بې لارې مولایان چې په سر باندې پټکې وتړي مونږ یاره چې دا مولا دی دې ته نه ګورو چې هلکه د دننه څه شي دی نبی صلی الله علیه وسلم ځکه فرمایي چې دا علما به الله رب العالمین واخلي اتخذوا رؤوسا جهالا دا خلک به بیا داسې جاهلانو خلکو پسې روان شي ضلوا واضلوا خپله به هم ګمراهي او نور امت به هم ګمراه کوي زمونږ حال همغه شانتي نن د مولایانو د لاسه جوړ شوی